السلام عليكم ستودنت. اوس پورې مونږه HTML کو او هغه مونږه HTML چې مونږه ټول په ډیسکټاپ باندې یو فولډر جوړ کړو هغه کې به مونږه کو او لیکل به مرته ډاټ HTML ایکسټنشن. خو اوس چې مونږه CSS کو او CSS نه پس مونږه بیک انډ طرف ته ځو نو دا غي د لپاره مونږ له پکار دي چې یو کوډینګ انوایرنمنت یعنی لوکل هوست مونږه په خپل کمپیوټر کې جوړ کو. لوکل هوست یا یو لوکل سرور چې مونږ په کمپیوټر کې جوړو نو دا غي د لپاره زمونږ یو زیم سافټویر پکار دی. ما تاسو سره دا غي لینک شیر کړو هغه به تاسو ډاونلوډ کړئ یا په دې ډسکرپشن کې به وګورئ. د زیم لینک په پروت وي. وی اس کوډ خو په ټولو انسټال کړی وي. دغه شانته د زیم یو دا شارټ کټ دی. د زیم عمده یو شارټ کټ دی. دا به تاسو راواخلئ. دا به تاسو دا یو اپ په ډاونلوډ کړئ او بیا به انسټال کړئ. د دې نه پس دا زیم چې دی د دې په دې شارټ کټ به تاسو کلیک کړئ. چې دا تاسو اوپن کړئ دلته په دوه دیوه کې دا لګېدلي صبر. په دې شارټ کټ چې تاسو کلیک کړئ او دا اوپن کړئ دی وخت کې به زمونږ دوه سرویسز پکار دي. یو اپاچی د دې په دې دلته مخامخ ورته سٹارټ لیکلي په دې به کلیک وکړئ او د دې نه بس زمونږ پکار دی مای اس کیو ایل. مای اس کیو ایل چې دی دا موږ سره ډیټابیس کنیکشن دی. نو دا یو به په دې د دې په دې سٹارټ به هم کلیک کړئ. موږ سره اوس اپاچی او مای اس کیو ایل دواړه آن شو. د دې نه پس به دا کلوز کړئ او دا چې ها اوس دا لوکل هوست تاسو سره آن شو. د دې نه پس به تاسو دیس پی سي یا مای کمپیوټر ته لاړ شئ. هغې نه پس به تاسو سی ته لاړ شئ او دلته به په سی کې تاسو سی ډرایو کې تاسو وګورئ دا زیمپ یو فولډر به وي. دا فولډر به اوپن کړئ او دلته به تاسو وګورئ ایچ ټي ډاکس. اوس د ټول نه مخکې دا ایچ ټي ډاک به زموږ ډېر پکارېږي. موږ به خپل ټول پروجیکټ هم په دې کې سیف کوو، په دې کې به یې رن کوو، د دې نه به یې ډپلای کوو، همدې ځای کې به یې موږ خپل ټول پروجیکټ سیو کړي وي. نو د هغې دپاره به موږ په دې باندې رایټ کلیک وکړو او دلته به دا لیکلی وي پن ټو کویک ایکسس. په دې به کلیک کړئ. په دې چې وکړئ په دې کلیک کړئ پن ټو کویک ایکسس نو دا یو ایچ ټي ډاک چې دا به دې ځای کې پن شي. اوس د دې نه پس تاسو په دې کویک ایکسس نه په ایچ ټي ډاک دا تاسو اوپن کړئ او دې ځای کې دا کم فایل او فولډر چې دی دا به نه چیرئ. دا به هم ایز اټ از پرېږدئ. د دې نه پس به تاسو دلته یو نیو فولډر جوړ کړئ. نیو فولډر جوړ کو او دې له به د خپل پروجیکټ مطابق نوم ورکړئ. اوس دې وخت کې زه هم دې له نوم ورکوم ویب ډیولپمنټ. ٹھیک شو. ټول به سمال لیټر ورکوي ځکه چې کو تاسو دلته کیپټل لیټر یوز کو او بیا هم په کروم کې دا اوپن کو او کیپټل په ځای سمال یوز کړو نو بیا به نه اوپن کیږي. بل دلته چې دا کم سپیسز دي دې په ځای به یا هایپن یا انډرسکور یوز کوئ ځکه چې کله تاسو سپیسز یوز کوئ بیا انیوزول سیمبلز راځي په ایډریس بار کې. ما دلته ویب انډرسکور ډیولپمنٹ جوړ کو او دا مې سیو کو دا فولډر. اوس دا فولډر به موږ ایکسس کو څنګه دې نه پس به تاسو کروم اوپن کړئ. کله تاسو کروم اوپن کړئ نو د دې په دې ایډریس بار کې به تاسو ولیکئ لوکل هوست. اوس چې سمپل تاسو لوکل هوست ولیکئ نو تاسو سره به دا زیم اپاچی ماریا ډي بي پی ایچ پی او دا یو سیسکو لاوشي دا ویلکم ټو زیمپ فار ونډوز 8.2.12 دا دی ورژن دی. د دې نه بس دا موږ اوس هغه خپل فولډر کولاو کوم چې موږ په ایچ ټي ډاک کې په زیم فولډر کې دننه جوړ کړو. نو د هغې نوم چې څه و هغه به دلته ټایپ کړئ لوکل هوست سلیش ویب ډیولپمنٹ. اوس دا ما سره هغه فولډر دی کوم چې ما په ایچ ټي ډاک کې جوړ کړی. دې وخت کې دلته دا ایم ټي فولډر دی کې یو فایل هم نشته. دا بالکل ایم ټي ماته شو کوي. د دې نه پس به موږ وی ایس کوډ ته لاړ شو. وی ایس کوډ به اوپن کو. ٹھیک شو. ما وی ایس کوډ اوپن کو. ما فول سکرین کو چې تاسو ته ښکاره شي. اوس دلته به موږ کلیک کو اوپن فولډر. په فایل کې به موږ کلیک کو اوپن فولډر. په دې به موږ کلیک کو او کوم ځای کې چې زمونږ په سی ډرایو کې زیمپ دی زیمپ ته ولاړ شو. هغې نه پس به موږ ایچ ټي ډاک ته لاړ شو او دا خپل فولډر چې دی دا به سلیکټ کو. خو موږ خو آلریډي ایچ ټي ډاک کویک ایکسس ته پن کړی دی نو موږ ډایرکټ په دې ایچ ټي ډاک باندې کلیک کولی شو. هغې نه پس موږ چې کوم فولډر اوپن کوو جوړ کړی دی ویب ډیولپمنټ په نوم ما وختي جوړ کو نو په هغې به داسې کلیک وکړئ چې سلیکټ شي او دا سلیکټ فولډر به کلیک کړئ. دې نه پس
دینه پس تاسو سره ویب ډیولپمنٹ فولډر کولاو شو، خو دا خو یو امټي فولډر دی. نو چې دې کې مونږه فایل جوړاو، نو دلته دا نیو فایل دا پلس نشان دی، په دې به کلیک کوي او دې له به یو نیم ورکوي FIRST فرست پیج ډاټ. اوس پورې مونږه HTML ایکسټنشن ورکو، خو دا مونږه په لوکل هوست کې اوس دا فایلز ګدو او زمونږ ټول سټرکچر به هم لوکل هوست HT ډاک کې وي. نو مونږ چې څومره ایکسټنشن یوز کوو، مونږ به HTML نه یوز کوو، اوس به مونږه ډاټ PHP یوز کوو. ما سره دا یو سټرکچر جوړ شو. اوس د دې سیټ اپ کو چې یو سایت ته ما سره VS کوډ راشي، یو سایت ته زما کروم کولاوي چې هغه موږ کو چې موږ دلته څه کوډ لیکو چې هغه موږ ته ډایرکټ هلته شو کوي. دا غي د پاره با موږ رائټ کلیک د وینډو چې دا به مینیمایز کو او دا به یو سایت ته داسې ډریګ کو. ما سره اوس یو سایت ته دا را لیبل سایت ته زه کروم کولاوم. ټیک شو. ما دا یو پیج جوړ کړی دی. دی وخت کې د قسم نشته، زبا دا ایکسکلیمیشن مارک ولیکم، شفت 1 سره ایکسکلیمیشن مارک راځي او ایمیټ ابریویشن دا یو ما سره یو سجیشن رالی دا چې زه انټر کم ما سره به د HTML ټول سټرکچر بای ډیفالت دلته راشي، بوایلر پلیټ ورته وایي دی ته. خا د دې نه پس دی له موږ یو نیم ورکو، موږ به ورکو FIRST فرست پیج. ټیک شو. ها اوس دلته موږ چې څومره کوډ HTML کور کړو هغه سيزونه ټول موږ دلته لیکل شو او دا به موږ ته په کروم کې ډسپلی کیږي. فار ایگزامپل زه دلته یو هیډینګ ټیګ جوړوم او د لزور کوم this is a heading. ٹھیک شو. و چې دا پیج زه ریفرش کم په کروم کې لوکل هوست سلیش ویب ډیولپمنٹ دا فولډر زه ریفرش کم، ما سره بدلتا دا کم فایل چې ما جوړ کړی فرست پیج ډاټ PHP دا به ما سره دلته راشي په دې پیرنٹ ډایرکټری نه لاندې. اوس په دې چې زه ډبل کلیک وکم ما سره به عمده هیډینګ ډسپلی شي. this is a heading. د دې نه پس دلته زه یو HR هاريزونټل لاین هم جوړولی شم او هغې نه پس دلته د HTML والا کم پیراګراف ټیګ دی هغه هم لیکلی شم. یو ډمی ټیکسټ لورم 50 به پکې زه ولګوم او د دې نه پس دلته زه دا پیج ریفرش کې چې موږ ته پته ولګي چې دا هیډینګ رالی. ټیک شو. اوس دلته زه یو HR دوباره جوړ کم او د دې نه پس په موږ H2 ټیګ والو او موږ یو لیست جوړ کو یا نیسټډ لیست به جوړ کو. دا غي د لپاره به زه دلته د هیډینګ کې ولیکم نیست لیست ان آرډر لیست جوړ کو and nested list. ٹھیک شو. اوس دې ته ګورئ زه به دلته اوس ان آرډر لیست اینڈ نیسټډ لیست جوړوم. نو ان آرډر لیست تاسو ته پته ده چې موږ کله هم ان آرډر لیست جوړو هغې دپاره موږ UL ټیګ یوز کوو ان آرډر لیست او دې کې دننه به زه یو LI یوز کوم هغې ته به زه ولیکم لیست آیټم 1 لیست آیټم 1. ها د دې نه بس به زه یو نیکسټ LI یوز کوم او هغې ته به ووایم هغې له به هغې کې به یو ډیټا یو لیست آیټم جوړ کړو هغې له به نوم ورکړو لیست آیټم 2. ها د دې نه پس اوس موږ هم په دې ان آرډر لیست کې یو آرډر لیست نیسټډ لیست جوړو. د هغې لپاره به زه یو LI واخلم او دلته به ولیکم نیسټډ لیست. ټیک شو. او دې ته به زه یو انټر ورکم دا LI به کلوز کوم نه دې کې به دننه زه آرډر لیست شروع کوم OL باندې چې کوم کیږي او دې OL کې دننه به زه یو LI جوړ کوم او دې ته به ولیکم نیسټډ آیټم. ټیک شو. یو به پکې بل LI واخلو nested item 2. ٹھیک شو. اوس به دې کې دننه په دې د یو آرډر لیست کې دننه ما آرډر لیست ایز ا نیسټډ لیست واغستو. د دې نه پس به زه هم په دې آرډر لیست کې کوم چې نیسټډ لیست دی دې کې به دننه زه یو بل یو نیسټډ لیست جوړوم او هغې له به زه یو LI سټارټ کم او دې له به زه نیم ورکم نیسټډ دو پیرې به نیسټډ لیست کو. ها اوس بدلته زه ما آرډر لیست شروع کړی دی کې ته هم آرډر لیست دوباره ما غستی شو زه پکې ان آرډر لیست ځکه یوز کوم ځکه اخلم چې ما ته پته لګي چې دا دې کې نیسټډ لیست دی یا د دې نه لږ چینج دی. اوس ما سره یو ان آرډر لیست سٹارټ شو او دې کې به زه یو لیست آیټم جوړ کم نیسټډ آیټم 1. ٹھیک شو. او دغه شان به زه
ال آی کې یو بل ال آی به پکې واخلم nested item 2. ها دینه پس زه عمده nested دا order list دا nested list چې دی دا ختموم د دینه پس دې ته وګورئ ما دا ال آی کوم چې د دې ځنه سٹارټ شوی او د کې nested list و دې کې دنه زه یو بل ال آی اخلم په دې یو order list کې کوم چې دا سنگل nested list دی په دې کې چې اخلي بس سمپل دلته راشه یو ال آی جوړه کا او د نوم ورکا nested item 4 ځکه چې دا یو nested item چې دی دا nested list چې دی دا item 3 شو نو دا به څه شي nested item 4 اوس به موږ خپل پیج ریفرش کوو چې دلته څه راځي د دې نه څه ریزلټ راځي ما پیج ریفرش کو ما سره یو لیست آیټم دی یو لیست آیټم 2 دی بیا دی لیست آیټم هم دیو ما سره یو دا لیست آیټم دی بیا ورپسې دا سیکنډ لیست آیټم دی او د دې نه پس بیا ما سره دا nested list شروع شوی دی ټیک شو اوس د nested list کې دنه ما سره order list کې یو list item دا دی یو nested item دا دی او په دې third nested item کم چې په دې یو کې دی په دې یو کې په دې کې دنه ما بیا دوباره ان order list اغسته دی همې څنګه اغسته په دې کې ما یو ال واغسته او یو nested item مې دا واغستو یو nested item مې دا واغستو دینه پس ما دا یو ال چې دی دا کلوز کو دا nested list دی ټیک شو دا ما کلوز کو او د دې ال آی کم کې چې ما دا nested list راغسته دی دا چې کم ځکه کلوز شوی دا د دې نه پس ما په دې order list کې په دې یو list کې ما بل list item واغستو هغه لما nested item نمبر 4 نوم ورکو دا د دې سره دی دا 4 نمبر nested item چې دی دا هم د دې دریو سره یو ځای دی او دا په کوم یو لیست کې دی دا په دې او ال کې دی ټیک شو دا او ال چاته ختم شوی دلته ختم شوی دک شانتا ما سره یو ان order list دی هغه کې ما nested list order list واغستو او بیا مې په دغه order list کوم چې nested دی هغه کې دنه مې ان order list as a nested list واغستو او دا غي نه بس مې هغه nested list close کو او بیا مې بګي یو بل ال آی واغسته دغه شانتا اوس کو زه دا کوم چې زما اولنې لیست آیټم دی دې کې دنه زه څه ال آی اخلم نو به زه څنګه اخلم دې زه ته وګوره دا ما سره بالکل هغه اولنې انډنټیشن نه پته لګي اولنې لیست ته کم چې دې ځکه کلوز شوی دی او دا ال آی چې دا ال آی دا د دې nested والا دا یو ال آی د ټیک شو اوس زه په دې اولنی کم چې ما سره ان order list دی کې زه یو بل ال آی اخلم نو زه به د دې یو ال ټیګ نه برا دلته به زه یو نیو ال آی اخلم نو ما سره به د دې دا سیکوینس لګ بدل شي ګورئ ورته اوس دلته زه کلیک وکم دې ته ګورئ دا لګ زوم کم چې تاسو ته ښکاره شي ډیر شو ها دې ځکه ګوره دا یو ال چې دی دا دې نه سٹارټ شوی دی د دې پر راغلی اوس دلته زه یو بل listed item اخلم ټیک شو list item اخلم اوس ته ګوره ما سره یو item دا دی یو item 2 دا دی دا item 3 شو دا کوم چې nested list دی نو دا بس شي ما سره item list item 4 دا به ما څه شي list item 4 اوس دا چې زه ریفرش کم تاسو به دې پیج ته وګورئ دې ته وګورئ list item 1 list item 2 او دا nested list والا چې کم ال آی دا دې نه والا دې پر دا ما سره list item 3 شو او په دې کې د بیا ما list item 4 واغستو اوس دا کم ځای کې چې دا یو ال کلوز شوی دی نه لاندې زه یو اچ ار واخلم چې موږ ته پته ولګي چې زمونږ دا کوډ څنګه ښکاري دا لیست کم ځای کې ان شوی دی دې ته وګورئ د دې ځای نه سٹارټ شوی دی او دلته کلوز شوی دی بس ما سره تاسو سره دا انوایرنمنت شیر کوو چې زیم به موږ څنګه یوز کوو د سی اس اس نه مخکې چې موږ په دې باندې لګ پوهیږي چې زیم په موږ څنګه یوز کوو ها موږ اوس بل پیج جوړو سمپل دی ایکسپلورر باندې موږ کلیک کوو او دا نیو فایل دا بس سلیکټ کوو او دلته به موږ ولیکو فایل سیکنډ څه نوم هم ورکوئ خو ایکسټینشن به یې وي ډاټ پی ایچ پی او دا چې موږ اکسس کوو نو موږ به خپل پیرنټ فولډر ته لاړ شو کوم چې دی هغه به موږ څنګه اکسس کوو لوکل هوسټ سلیش ویب انډرسکور ډیولپمنٹ دا ما سره اوس د فایل سیکنډ کلاو شو په دې چې زه کلیک کوم دلته سم نشته زه پکې یو h2 ټیګ ډایرکټ اخلم نو یو چې ایمیټ ابریویشن هم نو کوم h2 مې واغستو او this is a second file دا مې پکې ولیکو
او زه چې دا ریفرش کوم نو ما سره به دا راشي this is a second file h2 د هیډینګ دی نو بس ځکه پکې دا سره ټیک شو. دغه شان دا موږ به اوس مخکې چې کوم کلاسز منډه نه دغه شان د منګه یو زیم سرور چې دی دا منګه خپل جوړولای شو، رن کولای شو، او دا به منګه څنګه یوز کوو هغه ټول میتھډ ما تاسو ته په دې کې وویل. دینه پس به سی اس اس کلاسز منګه څنګه کوو ټولر سبا منګه مخکې ډیسکس کوو. د اوس لپاره هم دا چې تاسو په دې ټول باندې پوه شئ زیم به څنګه یوز کوو. انسټالیشن خور چاله ورځي انسټال به یې کوي، انسټال به یې کوي، او چې کله یې رن کوئ نو زیم کنټرول دا شارټکټ به وخی دی ځکه دا دلته به اوس سټاپ راغلی خو دی وخت کې چې کله دا نی رن نو بیا به دلته سٹارټ وي او دا مای اس کیو ایل بم سٹارټ کوي او بیا به په کروم کې لوکل هوست سلیش هغه خپل فولډر کوم چې په ایچ ټی ډاک کې تاسو جوړ کړی هغه به ټایپ کوي او ایکسس بشي. ها دا یو خبره چې کله دا زیم تاسو سٹاپ کړی نه وي او تاسو خپل لیپټاپ بند کړئ نو دا کله ناکله کریش شي بیا دا کار نه کوي او بیا به تاسو ان انسټال کوئ یا به په سی ام ډي کمانډ باندې لاین باندې ټیک کوئ. نو ښه خبره دی چې کله هم تاسو لیپټاپ بندوي یا تاسو سره چارج نه وي او تاسو ته پته لګي چې دا اوس زما دا لیپټاپ بندېدی شي نو کوشش کوئ چې دا تاسو د دې ځای نه سټاپ کوئ. دا دواړه سرویسز تاسو سټاپ کوئ او هغې نه پس دا کلوز کوئ او لږ ساعت ورته ګورئ او بیا کمپیوټر شټ ډاون کوئ نو ستاسو ځای به کله هم نه کریش کیږي.